Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Zaman mashram, dostan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rora manga da gas da para new formula ijad kade da. Aw inshallah ta'ala da basta su dera khwa khashi aw dera pa sakh sakh zayin wa basta su pa kar rashi. Khas kar da kulu wala ji kum di ka nagu da para da dera da zaruwat shiz de aw da istimal shiz de inshallah. Khada u gurwa da motor ji kum de ka na. دا خارق لگی گیس د پاره د عام گیس چې کوم د میټر نه گیس دا اوس دی یخنه کې گیسونه نه وی لاغي هغه ته لگی د گیس راخلو د پاره د هغه موټر دی او دا پیپسی بوتل دی دا پیپسی بوتل دی او دا چوله ده په دې پیپسی بوتل کې چې کوم د پېټرول دی او په دې کې اوبه دي ساده ول الله فضل سره دا ما په خپل تجربه مطابق برابر نه ولا بټن ته بوګه ورخه دا تی دې دم شو ګورو ته بسم الله الرحمن الرحیم ګورو ته دا کی سپیډ میټر هم شته دا وګور الحمدلله چې څومره تاسو ته نوې عمر نه دی ورته دې چې څومره فلوکي هغه مو فلوکي ښه یې دا وګور دا دې دا میټر فلوکا دې اصلې طریقې سره دې خبره دا وګورې بیا بنک افکا ورخه ورور بسم الله الرحمن الرحيم خف بيشيل طريقة أسرع طريقة را أو لبدي بوتل ترانزيشن طريقة وتوخى بوتل ترانزيشن قادر أشوف دي ماشين تقولش بوردا هوا ولا ماشين دي كي هوا دا سي رازي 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 فدي بيبسي بوتل كيلان دي هوا كم دبير صار دي بترول كيلان دي تيك شورا دبل بيب كم دي دا دل تدي دي زر ستارت شو دي دا سره غل دی دی وبو کې لاندې سری په وبو کې لاندې دی دا بل پیپ چې کم دی دی سر د تن شټ شوې دا پیپ دی به خدای ته وګوري دا پیپ چې کم دی دا به ډایرکټ چلی ته لګی دی بل دا خبر ذهن کې یاد ساتي چې پټرول با چې کله تاسو دا برابر وي پټرول به دی مقدار کې ساتي بس دوی کې لیټر دی او چې دا ګیپ دی کې خامخاوي او په وبو کې دا ګیپ دی ان شاء الله تاسو تجربه الله فضل سره کامیاب وي او همیشه لپاره به خوشاله او ماته په دواګانی کوي او خاص کر زما نمبر ځان سره نوٹ کړئ 0313 936 3606 ان شاء الله که چاته په کیسه مسله وسه پرابلم ان شاء الله راته کولی شي 0313 936 3606 او بل خبره ده چې دا ډکنی تاسو ویني په سر باندې په دې باندې تاسو الفیا چوي الفیا سبا تاسو سوډا مکس کوي چې د دې دا ګیس بند وي باندې چې ګیس پلو ویني بیا به کار نه کوي دا ویني نه مخامخ نو بیا به تاسو کار چټ وي دا وګورئ جی وګو بتاسو نیم لیټر اچوي او دا پېټرول مم تاسو تقریبا نیم بوتل ډکوي چې تاسو ډیر نه کوي چې بیا تاسو پرابلم ده ته جوړ نشي دا نیم بل اسو ډکوي چې فولي ډک نه کوي دا اوسو کوي دی تاسو صافي